بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پرونبي چپټر کې مونږه مفردات ویلو، حروف تحجم ویلو د عرب. په دویمه تخته کې یا په دویم چپټر کې به مونږه مرکبات وایو، یو دو درې حرفونه به څنګه یو ځای کوو. الف، لام، الف. فدې تخته کې به مونږه د ټکو فحچان کوو چې څنګه مونږ حرف پیژنو. دا سور لام دی او شین ودی چې دی دا الف دی. الف لام الف، لام الف، با الف. هر یو ټکی لا هر یو حرف لا جدا جدا رنگ ورکړی دی. لام الف، لام، لام الف، لام حا، لام الف. کوشش بدا کو چې د هر یو حرف ویلو کې پورا خیال وساتو چې غلط اونه وایو. څنګه چې مونږ په رومبه تخته کې رومبي چپټر کې ویلو دغه شانته به وایو. با لام، با کاف، کاف، کاف با، کاف با، کاف الف، کاف الف، با کاف تا، تا کاف ثا، با تا ثا، نون، یا، با الف، نون الف، تا الف، یا الف، ثا الف، با سین، یاسین، نون سین، تاسین، ثاسین، ثاجیم، تاحا، نون خا، یا حا، باجیم، یا میم، بامیم، نون میم، تامیم، ثامیم، با یا، یا، نون یا، تا یا، ثا یا، نون با لام، تا نون لام، با یا لام، یا تا لام، ثا ثا لام، نون بانون، بانون نون، تا یا نون، یا تا نون، ثا ثا نون، جیم، حا، خا، حاثا، خوابا، جیم تا، تا حاتا، یا جیم با، با خوتا، تا ها، باتا، یا ها، تا
हा नून ता हा या हा बा हा अलिफ बा हा मीम दाल दाल जीम दाल खा दाल रा जा जीम रा